تب دمان کم کم غلام آزاده کم کم غلام ستا دا خانی با ختم شی خو زما غلامان با نختمی کی زکا چزاغ خاندانی لیوانیم کل چی پخپل لیوان توب کی راشم بیا لکه دلیوانی سپی سڑی مره تا وردانگم مره تا چم چم گرڑم او گلنو مڑاوی مشی و شکو بکو والا خدی خپکو بس حق بیل وقتو اس چاغا وقت آیا چی اس جان بے والا بس کہ خدا صحت در کو واپس بدغ دنیا تزی یار اس جان بے ارادہ میں نشتا دیا نا نا بس بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پا نامہ در رب ذوالجلال قدر منو دا وقت مزہ پہ خبر کے امین کالونی و توئی رنگ روڈ دا پاسا التزر عالم دا چا دا کور تمبے مہا مخش زولاڑے منو دا دے او سیری ڈرامو ایکٹر دا جانداد درور کور دے او دا غیرور شاہ ولی صاحب دا وقت مصر بلاڑ ہم دے قدر منو د سی ڈی ڈرامو دغه فنکار جاندار آواز ډیر جاندار دی شل دویش کال ہے د سی ڈی پر ڈرامو کی کار کو او نن بیمار دے او پکٹ دے یورنس کے گرفتار دے او دغه پاواز اسمر گرو چې تکلیف ډیر دے ور تک پکار دے منگ رالو قدر منو عروج و زوال دا په دنیا کشتا خوشو بس حوالے سره کړي نظر وکونو د دې درس ډیر زیاتی وا وا ها ها هو هو ډیری قدر منو موږ اکثر کتلی چې دغه دنیا سړې چې کړه د اسمان ستوري او دې چې کړه دغه زین نه ګو خوځي نو بیا د هر زین خوځي نن جانداد لراغلی دغه تاسو پوښتنه کوو او دغه تکلیف حوالے سره سه انفارمیشن دغه نه اخلو تاسو ته دو پهله ده چې علاج وشي شاوري سب تاسو نه جانداد مشر دی جی ما مشر دی بس ما یو دو کال ما مشر دی او د ځخکاری لکه کش ها تاسو څه کار کوي زه سنټری کار کوم جی ها تاسو خپل کور دی دا کری کور دی جی دا کری دی مخکې سن کالج کې شو ځای بعد اوس دلته راغلم یو کال مې کیږي دلته راغلم جانداد خپل کور شته نشته جی دی سونه مو د پسی ډرامو کې کار جی دا کوم 20 22 سالو شو دي هم د دې وزې کیو 20 22 سالو 98 97 مې شروع دین ها نو هغه پیسې چې دوی سمره کار کو نو دی مالی تور څه خنو شو نس وجه صدا بس هغه تاسو د خپل دی دا پیسې چا په خن نه راځي چا په خن نه راځي بس ہاں وہ گنہ دادی سے دیم نے نہ شو تما شو علم نے سب یو نشا نہ سوار نو د سی دغم نے دی ہاں وہ بس نو دغه پیسو کې د سه جمع کړی نه دی اس نو بس اس نو نشته و چې دا کوم علاج ولا دا کوم ډیر ز بخپل نو سنټری کار کوم نو وس د سم نه کی او یو بل څه کار ګو سه بچول د ګو سه دل وټ کو صحیح و وس ته نو پروس کې شپږ میاشتې دلته ما سره ما ډیر پیسې په ولګو دی یو بل نه قرض کړی خپلې هغه مې وکړي به وس به لړ کوړه هلته به لږ زیات شو علاج کوم دی د چته ځان خپل اساسا سکور جونګړه اساس هیڅ نه بال بچی شته بال بچی نشته جی خوري نیمګړتیا لري راځي شاولی سه چې دعا هغه ور سری بس هغه مې ساتي رہی بس نه خپل زندگی یې ساندې ساندې تسل غیرا نن خپل زندگی یې ساندې ساندې تسل غیرا ویلی دی سندری دی چاتل زماد خاری بے زایا پانے پانے شلو
گل زما د خور خپلو پکاران غسو خپل زما د خور دا د شوبیز ستوري چې کله د اسمان نه کټ شي ازما کې تر وګورځي نو بیا د اسما کې نه پاسي دوست دا ستوري چې راخکاری شي دا دنیا ولاړی او چې کله لا د سکرین نه خوشي نو تبه شي دام چې ته په اسمان ځلیدل دا وخت جانداد بھائی ناستې دوی سره خبره ترې کومه جانداد څنګه یار طبیعت ښه دی بس شکر دے یوسف جان بھائی استا سو ڈیرا میرا بہنی چدلتا تا سو وخوس تو مال را لے لام خوشحال کا اس دا وقت بیمار ہے سب محسوس آتی س کرے رے بے یوسف جان بھائی زما تقریباً یو کالو یو میش وشت علی بن دیار لس میش میں وشوئی چې زه بیمار یم دلته بس پروت یم د ګرځېدو نه یم خپو مې کار پریښی و او بس یو د الله سری ته بس پراته نور داسې څه نشته دی هغه یاران دوستان د شوبیز خلک کیمره مینان سوم آرټسټان څه شو خلک بس سب یوسف جان بھائی چې کلم کار کولو یاران دوستان هم ډېر وو او والله کوم نه داسې پریاد چاته کړی دی خو بس اوس داسې دا زړه م په دې خفه شي چې کوم یاران دوستانو ته یقین وکړه چې اوس ما ته لکه غرین قدر ته نه کوي داسې نه په ما څه بېګار وانه چی کنه نو بس راځي په انسان هر قسم له وخت راځي بس د الله له طرفه دا په دې کې به څه نه شو ویلی بس په دې ساتھ هم د الله ډېر شکر دی چې دومره تا سره خبرې کولو ته خو م ولیدې کنه اللہ تعالیٰ صحت در کا دعواز دا دنیا یا ویکٹر و افضال احمد ڈیر بہترین آواز ہے دا سرکاری ڈرامو بیا فلموں کے مئی کار کو میں چکر زوال شو نو خلق نا سڑے میر شو عمدہ کا شانتے پا گمنامے کے پا حق و رسو دا سے صرف یو افضال احمد نا دا سے لا تعداد فنکاران دا گمنامے جون کلاڑل اور چت داغی دا مر پتہ مونږ لگے چا دا کرم شو دا افضل صاحب خبر میں زکا وکړه چې جانداد آواز چې دین هغه ډیر بهترین آواز دی تصویر ډرامو کې چې کله کله بدا چې یو کلیپ ټیم لمخې لراغه دا آواز د ډیر بهترین خدای ولې خپل دغه ور کړو اسې سوچ کوم چې خص صلاحیت ته کې دی شي په خزه کې استعمال نشو نن سړی آواز هم نه او ګلمن هم نه جانداد اللہ بخیر کی تکلیف سے دے تکلیف یوسف جان بھائی بس زما دے دوان خپو کار پر خیو او تقریباً دا کال نہ زیاد و شو نو سا مطلب دا دوا گانی ختمونا نور خدا سے غٹ علاج بس پا خبر زما وس نہ کہہ دو بس دا عرضی طور مانے کل انجیکشن ہی کل عرضی طور دوائیں نہیں نو دوم نه شو چې هغه حرکت پکې پیدا شو خو زه هغه د خپل کار د ژوند له بس هغه طاقت راکې نشته چې خپل ځان پې مسلسل هم د کټ شو بس دا بس سر دومره نیمه چې ځان یو سیر وړه پیدا کو یا مطلب په خپل طاقت باندې زه پاسېږم خو د بل په سهارا د بل محتاج په دې وخت کې بس جانداد د خپل ژوند شل نه دوه شکاله دی شوبیز له ورکړل دو ندی پکی سے پیدا نکلل دا سر چتا چتا جنگڑا یا دا جون تلو دا تیرول سو وسائل نا یوسف جان بھائی بس صبح در تو ام دا چی سم را اوڑی دیو والا بس خوڑی لیم دیو سا دا کور کر ریانی سا بلونا دیکی کور کے روغ نا روغ ہم رازی او یو مسئلہ خونی دا غم خادین دا ہم پکی نو من کم دا سی دا درې لکه او پنځه لکه او شپږ لکه روپۍ کمې چیلې نو هغه خو بس پرې دغه اوس هم وایي چې یار موږ د ولګې مړو شو که نه زموږ اوس هم نشته موږ څه به دمره اوس به د لارې کرای نه وشو څه به به د هغه خپل بال بچ جانداد بھائی یاره بال بچ خو مې نشته دی مطلب الله پاک را کړی واپس رانه اخیستې دي او
بس دا وریرونه می دا ورونه می بس بدای معنی ډاډه ما بدای معنی وریرونه معنی خپل سات ته روم او نور بس تاسو مخ کې رسه سنشته دی اوس جاندا اکثر منګ مده کته ډېر روبدار رول بیکاو او ډېر دبدبه والا روب بیکاو یو کردار هم هغه کردار انقلیو دا کردار اصلی دی په دې کردار کې د د ژوند غټول حقیقت راښکاریږي صحرا حل وی چرنجیده دی سترګې حل وی چې پکې ډېرې اوښکې دي دا پوره تصویر د بې وسۍ دی سر خلق وی فنکار حساس دی حساس دی او کېدی شي ځان لپاره حساس وي نن دا د فنکار برادری یو ایکټر دی او د ګمنامې ژوند تېری د یورن سره مقابله کوي پخې ګسړه کې څوک هم نشته یو ورور ته ور په غاړه دی شاولی بای جی کم ما سره وختي ولاړ هم او دا ټول سره هغه او دغه وروڼه سره ولاړي په دغه بچیان دي نن دا سړی تکلیف کې دی د دې نمبر زه تاسو سره شریکوم تاسو دې سره په دې نمبر باندې ضرور رابطه وکړئ او جانات به خپل نمبر کته تاسو ته یاد مو سره زما خو یو فون نمبر دی 0331-93-8867 0331-93-8867 پدې کټ پدې بستر کم یادونه دي چې تنگې دی او هغه سوچ فکر دی یادونه ډېر دي خو مطلب انسان ته څه سمخې ته نه راځي ابل او دلته کسان راغلي نو ما ورته وویم دا کله چې زه دا شوټینګ دا میکینګ یا دا شیزونه ګورم که نه نو بس دا روزګار وي سبجان به نور موږ داسې څه کولی نه شو نو ولاړ ډېر مې دا زړه خپه شي ته غرمان هم دی چې کله به چې بس داسې په خپلو خپو ودرېږو دا نه چې یا شو به ضروري دی مړه دغسې ضروري نه دی موږ الله پاک دی زموږ ښایسته ثواب ته وکړي حکم چې پکې لګی دی الله دې په دیم رحم وکړي څه بدرنګي را دغه دنیا چې کم تولید د دې دغه حال دی اخر کې بس بیا داسې شي چې بس هغه فنکار اچا چې وس کېږي اوسې دی چې اچا وس نه کېږي ډېره افسوس خبره ده نو بیا سړی سم زکاتونو ته کښېني نو خبره دا ده چې په وخت باندې بس د دې نه ځان یو سایډ ته کول پکار دی او نه دي پکار چې یاره بس دا دا مستقبل وګڼي دا دا مستقبل تباه کول والا کار دی که نه مستقبل اوس دلته ځان سره روزګار سړی شروع کړي بس په دې کې د بچو مستقبل هم جوړولی شي خپل هم جوړولی شي او پاک مزدوري خپل کور ته راوړي چې شي کې برکت نه وي او مړه د هغې به څوک څه صفت وکړي اوس دا چې کوم دا خلک لګې دي او دله توجه ورکوي ته په خودی نو که د دې مستقبل بیا تبای دا څه ښه کار نه دی بس زه تا ته دا نه چې زه ستا د مخه داسې دا خبرې کوم یا دا خو زه درته خپل ځان خبره کوم چې ما نه دي برت والی کړه چې کله سړی پرېوته نه دی ډایرکټر تپوس کوي او نه دی ایکټر تپوس کوي او نه دی ځوان حکومت بیا تپوس کوي یوسف جان بھائی کله چې مطلب شوٹنگ هم کولو مطلب هر سړی به چې یار ته ښه کار کې ته دا کې نو هغه زموږ هغه ډیلاکونه لکه مطلب موږ خو څه د هیرو کرکټر هم نه دی کړی خو چې کوم فلم ډرامه کې به وایي یار ستا بس ویلن کرکټر نه اکثر به ډېر خلکو زه بدیم شم هغه کې یو ډیلاک داسې وو چې مطلب زما تربورې او داسې هغه زما لکه دکانان او هغه زمینداری کې هغه زما نه خلاصوي او پیسې د هغې مال راکوي چې بدا ستا د غلامۍ نه آزاد شو نو زه هغې ته بیا وایم وا دشمنه وا ته به د ما نه کم کم غلام آزادې کم کم غلام ستا دا خانی به ختمه شي خو زما غلامان به نه ختمیږي ځکه چې زه هغه خاندانی لیونیم
کله چې په خپل لیونتوب کې راشم نو بیا لکه د لیونی سپي د سړي مرې ته وردانګم مرې تا. بس هغه بیل وخت و اوس چې هغه وخت را یاد شي جان به والله بس که خدای صحت در کا واپس به دغه دنیا ته ځي. یاره یوسف جان به اراده مې نشته دی نه نه بس یو تیندک بس آوا بس دا بور باغ چې څوک پوهېږي بس پوهېږي. قدرمنو پقام مومن جانداد خاټش دی خو د دغه دنیا تکلیفونو دله یو تجربه ورکړه په بستره پروت دی. جانداد بھائی بال بچ نہیں لری دوش درش کار ہے دوچے داسوں نہ کارو کا دی ابس گنی او یو نصیحت ہم کہی دے دنیا ترا نشہ دے پزے بنے چت داخپل محنت صلاحیت پیودا سے زے کیوں لگوے چ پرارمان وقت کے تاسو پدا سے تکلیف کے مبتلا نشے ددی انٹرویو پدوران قدر منو تاسو قتل چے دا جانداد ستر کے بار بار یو جڑا کولا یو کولا خدا دې دې سیمې او پښتون روړ دې او نن په دې هیله دا ویډیو تاسو سره یو شریکو چې د دد د علاج حوالے سره تاسو ضرور ودرېږئ. دا دې سیمې یو خاټس پاتې دی گو چې د دې سره تړلې د اکثر خلکو ژوند خنوي خو اکثر چې دا خبر راښکاره کیږي نو په هغه ځای کې راشي چې ټولې پوره کشته سیزلې وي. زه به تاسو له مثال درکم چې جنید جمشید بالکل دا عروج په وخت کې گانا پرې خو دا نو رب عز الجلال په صحیح مانو کې د اسمان ستوري وګرځو. دعا کو رب عز الجلال نه چې الله تعالی دې جانداد بیلا رخصت ورکړي. جانداد الله دې ژوندې لره. زه او زما کیمرامن هم ډېر زیات دي ماران یو په ګولو متاسل ازان نور اسو په دې تمه چې ستا دعا زموږ په کې قبلي نو ته به موږ ته دعا کې او په اخر کې دا ما یک در نږدې کوم که پړ دې سوي نو کیمرا هم حاضر ده او ډېر پښتانه ستا مینهوال هم تاوري. الله مې عزت وکا الله دې ډېر عزت درکړي د روح صحت او د ایمان سره. یوسف جان بھائی ولې چې ته زمونږ په دې خیبر پښتونخوا کې داسې یو انسان یې چې د هر چا درد د هر چا کار ته تا ځان رسولی دی او د هر چا په خفګان کې دې ځان شریک کړی دی نو الله دې ډېر عزت درکړي. لکه مطلب زما دا د خپل مینوالو پښتنو ورونو سره مخامخ کېدل ته په دې دومره ناروغ بدن باندې مال رالی دومره تکلیف دې وکړو بل طارق بھائی اللہ دې ستا عزت وکړي او سجان بھائی اللہ دې کامیاب کا او اللہ دې کلم خراب او اللہ دې ډېر عزت درکړي او خپل مینوالو پښتنو ورونو ته مسافرو ته به دغه یو خواست کوم چې ورونو چې کله مونځ اودس کوي موږ د پاره دوا کوي چې الله پاکم بل طرف ته ښایسته ثواب کی او الله پاکم د دې بیماری نه خلاص کی او الله هم خوشاله وباد لره. ډیره مننه. ډیره شکریہ. ډیره مننه جانا دا الله نصیحت درکا او نمبر ستا پر اسکرین باندې ښکاری ټولو دوستانو ته بوایم چې ستا سره دې ودرېږي. قدرمنو عمر دومره نه دی خو د علاج ضرورت دی سړی تنگ دست دی او گیر دی نو رب عز الجلال دی تاسو لم دغه توفیق در کی ما د خپل حصے کار وکړو او ستا الله تعالی تاسو په دې کې وسیله کی چې تاسو جاندار سره ودرېږي. جاندار اجازه ته وروړه. الله خوشاله الله الله صحت درکړه. الله الله صحت درکړه. گل وے خوشبو وے او دو گلو قدر دان وے چگل وے خوشبو وے او دو گلو قدر دان وے قسمت بدا سے ولی نن جڑل سما دخور بے زایا پانی پانی شلو گل سما دخور اخ پلو پکاران غسوخ پل سما دخور.